د طه مبارک سوره د قران عظیم شان شلمه سوره ده په مکی معظمی کې را نازل شوې ده. یو سل پنځه دیرش مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. طه، ما انزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. طه، موږ دا قرآن پر تا باندې د دې لپاره نه دی نازل کړی چې ته په کړاو اخته شي. دا خو د هر هغه چا لپاره یوه یادونه ده چې وویریږي. د هغه ذات له لوري نازل کړی شوی دی چې ځمکه او هسک آسمانونه یې پیدا کړي دي. الرحمن علی العرش استوى، هغه زیات مهربان د کائناتو د باچاهی پر تخت حکم چلوونکی دی. له ما فی السماوات و ما فی الارض و ما بینهما و ما تحت الثرا، ده هغو طول شیانو تیختن ده چه پا آسمانونو او زمک کی دی، او ده هغو چه ده آسمان او زمک تر منز دی، او ده هغو چه تر خور لندی دی. و این تجهر بالقول فإنه یعلم السر و اخفا، که ته خپله خبره په لوړ غږ وکړې هغه خو په پټه ویل شوې خبره بلکې په بیخي زیاته پټه خبره باندې هم پوهیږي. الله لا اله الا هو له الاسماء الحسنى، هغه الله دی، له هغه پرته بل خدای نشته، د هغه لپاره ډیر غوره نومونه دي. وهل اتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. او آیاتات د موسی علیه السلام څخه خبر هم رسیدلی دی، کله چې هغه یو اور ولید او خپلې کورنۍ ته یې وویل چې لږ تم شئ، ما یو اور لیدلی دی، ښایي چې تاسې ته یوه نیمه سکروټه راوړم یا په دې اور باندې ما ته د لارې په باب څه لارښوونه وشي. فلما اتاها نودی یا موسی انی انا ربک فاخلع نعلیک انک بالوادی المقدس طوا وانا اخترتک فاستمع لما یوحا. هلته چې ورسید غږ وشو، ای موسی زه ستا رب یم، پڼې دې وباسه، ته د توا په سپېڅلي ناو کې او ما ته غوره کړی، واوره څه چې درته وحی کېږي. اننی انا الله لا اله الا انا فاعبدنی واقم الصلاه لذکری، همدا زه الله یم، له ما څخه پرته بل خدای نشته، نو ته زما بندگی وکړه او زما د یاد لپاره لمونځ قایم کړه. ان الساعت آتیت اکاد اخفیها لتجزا کل نفس بما تسعا، د قیامت ساعت ارومرو راتلونکی دی، زه د هغه د وخت پټ ساتل غواړم تر څو چې هر څوک د خپلو هلو ځلو سره سمه بدله ومومي. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى، نو یو داسې څوک چې پر هغه یعنی قیامت ایمان نه راوړي او د خپلو نفسي غوښتنو بنده ګرځېدلی دی، تا دې د هغه ساعت له فکر نه منن نه کړي، که نه نو ته به په هلاکت کې وغورځېږي. وما تلك بيمينك يا موسى، ای موسی دا ستا په لاس کې څه دي؟ قال هي عصاي اتوكأ عليها واهش بها على غنمي ولي فيها مآرب اخرى. موسی ځواب ورکړ، دا زما همسا ده، په دې باندې په تکیه کولو ګرځم، په دې سره د خپلو پسونو لپاره پاڼې څنډم او هم نور ډیر کارونه ترې نه اخلم. قال القها يا موسی،
الله فرمایل دا وغورځوه ای موسی. فالقاها فاذا هي حيه تسعى. هغه وغورځوله او په ناڅاپي ډول هغه یو مار و چې دا خوا اخوا ځغلېده. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الاولى. الله فرمایل هغه ونیسه ویریږه مو موږ به دا بیرته همغه سي کړو لکه چې څنګه وو. واضمم يدك الى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء ايه اخرى لنريك من اياتنا الكبرى. او لکشان خپل لاس خپل تخرک ته وروړه بېله کوم تکلیف څخه به ځلانده راووزي. دا بله نښانه ده د دې لپاره چې موږ تا ته د خپلو سترو نښانو ښوونکي یو. اذهب الى فرعون انه طغى. اوس ته فرعون ته ورشه هغه سرکشه شوی دی. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. موسى عرض کرد پروردگار زما سینه پرانیز او زما کار ما ته آسان کړه او زما د ژبې غوټه وسپړه تر څو چې خلق زما په خبره وپوهېدلی شي. واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اشدد به ازري واشركه في امري كالمسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا انك كنت بنا بصيرا. او زما لپاره زما د خپل کورنۍ نه یو مرستیال وټاکه. هارون چې زما ورور دی د هغه په وسیله زما مټ پیاوړې کړه او هغه زما په کار کې برخه وال کړه تر څو چې موږ ښه ستا پاکي بیان کړو او تا زیات یاد کړو. ته تل زموږ د حال څارونکی یې. قال قد اوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. الله فرمایل أي موسى څه چې دې وغوښتل درکړای شول. مونږ یو ځل بل هم پر تا احسان کړی دی. یاد کړه هغه وخت چې مونږ ستا مور ته وحی وکړه داسې اشاره چې د وحی په وسیله کیدای شي چې دغه ماشوم په صندوق کې واچوه او صندوق په سیند کې وغورځوه. سیند به هغه غاړې ته وباسي او هغه به زما دښمن او د دغه ماشوم دښمن راواخلي. ما له خپل لورې نه پر تا مینه خوره کړه او داسې انتظام مې وکړ چې ته زما په څارنه کې وپالل شي. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في اهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى. یاد کړه هغه وخت چې ستا خور د فرعون قصر ته نږدې روانه وه. بیا یې په تلو ویل زه تاسې ته د هغه چا پته درکړم چې دغه ماشوم په ښه شان وروزي. په دې ډول موږ ته بیرته د خپل مور غېږې ته ورسولې تر څو چې د هغې سترګې روښانه شي او اندېښمنه ونه اوسي. او دا هم در یاد کړه چې تا یو څوک وژلی و. موږ ته له دغه کړاو نه وویستلې او ته مو له راز راز ازموینو څخه تیر کړې او ته د مدین په خلکو کې ډیر کلونه واوسېدلې. نو اوس همغسې چې مقرره شوې ده په خپل وخت کې ستا راتګ دی. واصطنعتک لنفسی اذهب انت واخوک بآیاتی ولا تنیا فی ذکری.
ای موسی، ما ته د خپل کار لپاره برابر کړی. زی ته او ستا ورور زما له نښانو سره، او پام کوئ تاسې زما په یاد کې لنډون مه کوئ. اذهبا الى فرعون انه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. زی تاسې دواړه فرعون ته ورشي چې هغه سرکشه شوی دی، له هغه سره په نرمۍ خبرې وکړئ، ښایي چې هغه نصیحت ومني یا وویریږي. قال ربنا اننا نخاف ان يفرط علينا او ان يطغى. دواړو عرض وکړ، پروردګاره، موږ ویریږو چې هغه به پر موږ زیاتی وکړي یا به یرغل وکړي. قال لا تخافا اننی معکما اسمع و ارا. الله و فرمایل، مویریږی زل تاسی سره یم، هر څه اورم او وینم. فأتیاه فقولا انا رسولا ربک فأرسل معنا بنی اسرائیل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. غت ورشه یا وایاس چې مونږ ستا د رب استازی یو، بنی اسرائیل له مونږ سره تلو ته پرېږده او هغوی مه ربړوه. مونږ تا ته ستا د رب له نښانی سره راغلی یو، او سلامتی ده د هغه چا لپاره چې د سمې لارې پیروي غوره کړي. ما قد اوحی الینا ان العذاب على من کذب و تولا. مونږ ته په وحی سره ښودله شوې ده چې عذاب دی د هغه چا لپاره چې د دروغو نسبت وکړي او مخ واړوي. قال فمن ربکما یا موسی. فرعون وویل، ښه نو بیا ستاسې دواړو رب څوک دی ای موسی؟ قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى. موسی ځواب ورکړ، زموږ رب هغه ذات دی چې هر شي ته یې د هغه خپل ساختمان ورکړ، بیا یې ورته لار وښودله. قال فما بال القرون الاولى. فرعون وویل، او پخوا چې کوم نسلونه تیر شوي دي، نو د هغو څه حالت و؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. موسى وویل، ده هغه علم زما له رب سره په یو کتاب کې ساتل شوی دی. زما رب نه غلطی کوي نه هیر جن دی. همغه ذات چې ستاسې لپاره یې د ځمکې فرش وغوړوله او په هغې کې ستاسې د تګ لارې جوړې کړې او له پاسه یې اوبو وورولې، بیا یې د هغو په وسیله راز راز حاصلات راوټوکول. کلوا وارعوا انعامکم ان فی ذلک لآیات لأولی النهی. او خوری او خپل ساروی هم او چروی، بیشک پا دی که ده هوکیارانو لپار دیر نخانی دی. منها خلقناکم و فیها نعیدکم و منها نخرجکم تارتا اخرى. لهم دیز مکن مون تاسی پیدا کردی است، هم دیتا با مو برت ورولو، او لهم دینا با مو دو هم زل رو باسو. ولقد اريناه اياتنا كلها فكذب وابى. من فرعون تخبل طول نخاني وخودلي خو هغه دروغ وغنلي او وي نمنلي. قال اجئتنا لتخرجنا من ارضنا بسحرك يا موسى. وی ویل، ای موسی، آیا ته مونږ ته د دې لپاره راغلی چې د خپلو کوډو په زور سره مونږ زموږ له هېواد نه وباسې؟ فلنأتینک بسحر مثله
فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. کنو مونږ به هم ستا په مقابل کې هم دغسې کوډي راوړو، وټاکه مقابله کول کله او چیرته دي. نه به مونږ له دغې فیصلې نه اوړو، نه به ته اوړې، په هوار میدان کې را وړاندې شه. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. موسى وویل د جشن ورځ وټاکله شوه او خلک دې د لمر له راپورته کېدو سره غونډ وي. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. فرعون وګرځېد خپلې ټولې دسیسې را ټولې کړې او مقابلې ته راغی. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. موسی په عین وخت کې مقابل لوري ته په خطاب وویل، ای اجل نیولو، پر الله باندې د دروغو تورونه مه تړئ، که نه نو یو سخت عذاب به تاسې تباه کړي. دروغ چې هر چا وتړل هغه نامراده شو. فتنازعوا امرهم بینهم و اسروا النجوا. د دې په اورېدو د هغو په منځ کې نظري شخړه راغله او هغوی په خپلو کې په پټو پټو مشورو لاس پورې کړ. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. په پای کې ځینو خلکو وویل چې دا دواړه خو صرف کوډګران دي. د دوی هدف دا دی چې د خپلو کوډو په زور سره ستاسې لاس ستاسې له هیواد نه وباسي او ستاسې د ژوند مثالي کړنلارې ته خاتمه ورکړي. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى. نن خپلې ټولې دسیسې را یو ځای کړئ او په میدان کې اول لیکه شي، نو دا وګڼئ چې نن چې هر څوک برلاسی شو همغه ژوند وګاټه. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. کوټګر وویل، ای موسى، تی غورځوي او که مخکې یې مونږ غورځو. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى. موسى ويل نا تاسي وغرزوي پنا چاپی ډول د هغو رسیګانی او همساګانی د هغو د کوډو په زور سره موسی علی السلام ته زغلیدونکي وبرېښېدلې او موسی په خپل زړه کې وویرید. قلنا لا تخف انك انت الاعلى. مونږ وویل، مه وېرېږه، همدا ته به برلاسی شي. والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا انما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث اتى. وغورځوه، څه چې ستا په لاس کې دي اوس د دوی ټول مصنوعي شیان تیروي. دوی چې څه جوړ کړي را وړي دي دا خو د کوټګر ټګي ده او کوټګر هیڅکله نه شي بریالی کېدی که په هره بڼه راشي. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. په پای کې هم داسې وشول چې ټول کوډګران په سجده پریوتل او غږ یې وکړ، مونږ د هارون او موسی رب ومانه. قال آمنتم له قبل ان آذن لكم انه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن ايديكم وارجلكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
فراون ویل تاسی ایمان را وړ مخکې له دینه چې ما درته اجازه درکړی وي، ښکاره شوه چې دا یې ستاسي لارښود دی چې تاسې ته یې کوټګري ښودلې وه. ښه نو اوس به زه ستاسي لاسونه پښې ردو بدلې پرې کړم او د خرماو په ونو کې به مو په دارو زړوم، بیا به تاسې ته څرګنده شي چې له موږ دواړو نه د چا عذاب ډېر سخت او پایښت لرونکی دی. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما انت قاض انما تقضي هذه الحياة الدنيا. کوټګرو ځواب ورکړ، قسم په هغه ذات چې موږ یې پیدا کړي یو، دا هیڅکله نشي کیدای چې موږ د روښانه نښانو له راتګ نه وروسته هم په ریښتینولۍ باندې تا ته ترجیح درکړو. ستا چې څه خوښه وي هغه وکړه، ته خو ایله بلا د همدې دنیا د ژوند فیصله کولی شي. بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. من خو پخپل رب ایمان را وړ تر څو زمون خطاوې را وبخي او له دغې کوټګرۍ نه چې تا ورباندې مجبور کړي وو را تیر شي. الله ډېر غوره او همغه باقی پاتې کیدونکی دی. من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. حقیقت دا ده څوک چې له مجرم والي سره د خپل رب حضور ته ورشي، د هغه لپاره دوزخ دی چې په هغه کې به نه مري نه به ژوندی کیږي. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلا جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. او څوک چې د هغه حضور ته د مؤمن په حیثیت ورشي چې ښه عملونه یې کړي وي، د دغه راز ټولو خلکو لپاره لوړې درجې دي. سمسور بې خزانه باغونه دي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي، په هغو کې به د تل لپاره هغوی اوسیږي. دا د هغه چا مکافات دي چې سپېڅلتیا غوره کړي. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. من موسى عليه السلام ته وحي وکړه چې اوس د شپې زما بندگان در سره واخله، زه او د هغو لپاره په سمندر کې وچ سړک جوړ کړه. ته د چا له شا در پسې تلو نه هیڅ مه وېرېږه او مو د سمندر په منځ کې په تیرې دو وډارېږه. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم. لشان فرعون لخپل لخکر سره را ورسید او بیا سمندر پر داسې خور شو لکه څنګه چې د خورې دو حق. وأضل فرعون قومه وما هدى. فرعون خپل قوم گمراه کړی و کومه سمه لارښوونه یې نه وه کړې. یا بني اسرائیل قد انجیناکم من عدوکم وواعدناکم جانب الطور الایمن ونزلنا علیکم المن والسلوى. ای بني اسرائیلو، مونږ تاسو ته ستاسو له دښمنه نجات درکړ او د تور په ښي اړخ کې مو ستاسې د حاضرېدو لپاره وخت وټاک او پر تاسې مو من او سلوا نازل کړل. کلوا من طیبات ما رزقناکم ولا تطغوا فیه فیحل علیکم غضبی ومن یحلل علیه غضبی فقد هوا. خوری زمون پاک در کری روزی او د هغې په خوراکې سرکشي مه کوئ، او که نه نو پر تاسې به زما غضب پریوزي. او په چا باندې چې زما غضب نازل شو هغه نو په یقیني توګه هلاکیږي. وإني لغفار لمن تاب وآمن
صالحا ثم اهتدى. البته چا چې توبه وویستله او ایمان یې راوړ او ښه عمل یې وکړ بیا سم روان شو، د هغه لپاره زه ډېر بخښونکی یم. وما اعجلك عن قومك يا موسى. او څه شی ته له خپل قوم نه د مخه راوستلې ای موسا؟ قال هم اولائی علی اثری وعجلت الیک ربی لترضا. غرض وکړ هغوی زما تر شا را روان دي، ما تلوار وکړ ستا حضور ته راغلم ای زما ربه، تر څو چې ته له ما څخه خوشحاله شي. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. الله فرمایل خن واورا، مونږ ستا تر شا ستا قوم په ازموینه کې واچو او سامري هغوی گمراه کړل. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي. موسی علیه السلام سخت و غصی و خواشنی په حالت که خپل قوم تراستون شو، چه ورغی وی ویل ایز ما قومه، ایا ستاسی رب لتاسی سر غور وعده نوی کرده؟ ایا پر تاسی ورزی زیادی او اختی دی؟ یا تاسی په زان بانی ده خپل رب ده غضب رات لل غختل چه تاسی لما سر وعده خلافی وکړه؟ قالوا ما اخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا اوزارا جواب ورکړ مونږ له تا سره په خپل واک وعده خلافی نه ده کړې، داسې وشول چې مونږ د خلکو د ګاڼو تر پیټې لاندې ستومانه شوي وو او مونږ هغه غورځولې وې. بیا په همدې توګه سامري هم څه وغورځول او د هغو لپاره یې د یوه خوسکي بوت راوویست چې له هغه څخه د غوایي غوندې رمباړه وتله. خلکو غږ وکړ همدغه دی ستاسې خدای او د موسی خدای، د موسی دی هیر شو. د طه مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان شلمه سوره ده، په مکې معظمې کې رانازله شوې ده، یو سلو پنځه دیرش مبارک آیتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له نه اتیاوم آیت څخه اوري. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه وړم الله تعالی شړل شوی شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرون کې دی. افلا يرون الا يرجع اليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ایا هغوی نه لیدل چې نه هغه د هغو د خبرې ځواب ورکوي او نه هغو ته د ګټې او تاوان رسولو څه واک وس لري؟ ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم انما فتنتم به وان ربكم الرحمن فاتبعوني واطيعوا امري. هارون علیه السلام د موسی علیه السلام لره تګ نه مخکې هغو ته ویلي و چې ای خلکو، تاسې د ده له امله په فتنه کې غورځېدلي یئ، ستاسې رب خو ډېر زیات مهربان دی، نو تاسې زما پیروي وکړئ او زما خبره ومنئ. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. خو هغو ورته وویل چې مونږ خو به د همدغه بندګي کوو تر څو پورې چې موسی علیه السلام بیرته نه وي راستون شوی. قال يا هارون ما منعك اذ رأيتهم ضلوا الا تتبعني افعصيت امري. موسی علیه السلام قوم ته له تور برېښ کولو نه وروسته د هارون لوري ته راوګرځېد او ویې ویل، هارونه، تا چې کله لیدلی و چې دوی ګمراه کیږي نو څه شی ستا لاس نیولی و چې زما په کړنداره عمل ونه کړې؟
آیا تا زما د حکم پر خلاف کار وکړ؟ قال یا ابن ام لا تأخذ بلحیتی ولا برأسی انی خشیت ان تقول فرقت بین بنی اسرائیل ولم ترقب قولی. هارون جواب ورکړ، ای زما د مور زویا، زما ګیره منیسا، مه زما د سر ویښتان راکاږه. زه له دې نه وویرېدم چې ته به راشې وبه وایې تا په بني اسرائیلو کې بیلتون راوست او زما د خبرې مراعات یې ونه کړ. قال فما خطبک یا سامری؟ موسی علیه السلام وویل، ای سامری، ستا څه خبره ده؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. غزواب ورکړ، ما هغه څه ولیدل چې د دغو خلکو په نظر را نغلل، نو ما د رسول د پښو له پله نه یو موټی خاوره راپورته کړه او هغه مې د دغې ویلې شوې طلا په منځ کې وغورځوله. زما نفس ما ته هم دغسې څه راوښودل. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم. موسی علیه السلام وویل، ښه نو زه اوس به ته په ټولو ژوند کې همدا نارې وهې چې ما ته لاس مه راوړې، او ستا لپاره د حساب کتاب یو وخت ټاکلی دی چې له تا څخه به هیڅ تیر نه شي، او ګوره خپل دغه خدای ته چې ته پرې مین شوی وي، موږ به هغه وسوځو او میده میده به یې کړو، په سیند کې به یې واچوو. انما الهكم الله الذي لا اله الا هو وسع كل شيء علما. اي خلقو ستاسي خدای خو یواز یو الله دی چې له هغه پرته کوم بل خدای نشته، په هر څه باندې د هغه علم چارپیر دی. كذلك نقص عليك من انباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. اي محمد صلى الله عليه وسلم، پدغشان مونږ د مخکې تیر شو حالاتو خبرونه تا ته اورو، او مونږ خاص لخپل لوري نه یو ذکر یعنی د نصیحت درس در کړای دی. من اعرض عنه فانه يحمل يوم القيامه وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامه حملا. څوک چې له دې نه مخ واړوي هغه به د قیامت په ورځ د ګناه دروند پیټی پورته کړي، او دغه راز ټول خلک به د تل لپاره د خپل درانده پیټی په عذاب کې اخته اوسیږي، او د قیامت په ورځ به د هغو لپاره د دغه جرم د مسؤلیت پیټی ډیر ربړوونکی پیټی وي. یوم ینفخ فی الصور ونحشر المجرمین یومئذ زرقا. په هغه ورځ چې کله شپېلۍ پوکړه شي، او موږ به مجرمان په دې حال کې ایسار راولو چې د هغو سترګې به هیبت وهلې رډې ختلې وي. یتخافتون بینهم ان لبثتم الا عشرا. په خپلو منځو کې به پټ پټ ووایي چې په دنیا کې به تاسې ایلا بلا لس ورځې تیرې کړې وي. نحن اعلم بما يقولون اذ يقول امثلهم طريقه ان لبثتم الا يوما. منتخه معلومه ده چې هغوی به څه وایي، موږ په دې هم پوهیږو چې له هغو څخه چې څوک ډیر زیات په احتیاط سره حسابونکي وي، هغه به ووایي چې نه، ستاسې د دنیا ژوند یکې یوه ورځ ژوند و. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. دوی لتانه پوښتنه کوي چې په هغه ورځ به دغه غرونه چیرته لاړ شي،
وای چې زما پروردگار به هغه خاوري ریکړي و به یې لوزوي او ځمکه به یو داسې هوار سوتره میدان جوړ کړي چې په هغه کې به ته هیڅ لوړه ژوره ونه وینې. یومئذ یتبعون الداعی لا عوج له وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا. په هغه ورځ به ټول خلک د آواز کوونکي په بلنه سم سیخ راشي، یو بڅری کوږوالی به ونه شي ښودلی او غږونه به د رحمان خدای په وړاندې خپ شي. له ډېر ټیټ غږ نه پرته به ته نور هیڅ وانه اورې. یومئذ لا تنفع الشفاعة الا من اذن له الرحمن ورضي له قولا. په هغه ورځ به شفاعت په درد نه خوري مگر دا چې چاته رحمان خدای د هغې اجازه ورکړي او د هغه خبره اورېدل خوښ کړي. یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم ولا یحیطون به علما. الله د خلکو په وړاندې وروسته ټول حال باندې پوهیږي او نورو ته د الله په ارتباط پوره معلومات نشته. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. د خلکو سرونه به د هغه تل تر تله ژوندي د کایناتو مدبر په وړاندې ټیټ شي. نامراده به وي په هغه وخت کې چا چې د ظلم د ګناه پیټه یې راخیستی وي. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. او هغه چاته به د څه ظلم او حق ضایع کېدو خطر نه وي چې ښه عمل وکړي او د دې تر څنګ هغه مؤمن هم وي. وكذلك انزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون او يحدث لهم ذكرا. او اي محمد صلى الله عليه وسلم په همدې ډول موږ دغه عربي قرآن نازل کړی دی او په دې کې مو راز راز اختارونه ورکړي دي، ښایي چې دوی له انحراف نه ځان وژغوري یا د ده په برکت په دوی کې د متوجه کېدو څه نښانې پیدا شي. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل ان يقضى اليك وحيه وقل رب زدني علما. نو پورته او لوړه د حقیقي باچا، او ګوره د قرآن په لوستلو کې تلوار مه کوه تر څو پورې چې تا ته د هغه بشپړه وحی نه وي رسول شوي، او دعا وکړه چې ای پروردګاره ما ته لا زیات علم راکړه. ولقد عهدنا الى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. موږ له دې نه مخکې آدم علیه السلام ته یو حکم کړی و خو هغه هیر کړ او موږ په هغه کې تصمیم ونه مینده. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى. یاد کړه هغه وخت چې موږ پرښتو ته ویلي وو چې آدم ته سجده وکړي، هغو ټولو خو سجده وکړه مگر یو ابلیس و چې انکار یې وکړ. فَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. په دې سره موږ آدم علیه السلام ته وویل چې ګوره دا ستا او ستا د مېرمنې دښمن دی، داسې نه شي چې دا یې تاسې له جنته وباسي او تاسې په غم او بدبختۍ اخته شي. ان لك الا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. دلته خو تاسې ته دا هوسایې شته چې نه وږي بې وزلي اوسېږئ نه مو تنده او تودوخه ربړوي. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. خو شیطان هغه تیر ویست ورته وویل ای آدمه تا ته هغه ونه دروښیم چې په هغې سره تل تر تله ژوند او نه ختمېدونکی سلطنت په لاس درځي. فأکلا منها
وبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. په پای کې دواړو میړه میرمنې د هغې ونې میوه وخوړله. نتیجه دا شوه چې سمدلاسه د هغو سطر یو د بل په وړاندې لوڅ شو او دواړه د جنت په پاڼو سره د خپلو ځانونو په پټولو باندې لګیا شول. آدم علیه السلام د خپل رب نه فرمانی وکړه او له سمې لارې نه واوښت. ثم اجتباه ربه فتاب علیه وهدا. بیا د هغه رب هغه غوره کړ او د هغه توبه یې قبوله کړه او هغه ته یې لارښوونه وکړه. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. الله فرمایل تاسی دوارا یعنی آدم علیه السلام و بی بی حوال دیزای یعنی جنت سخه کس شی. تاسی با یو دبل دخمنان یست. اوز که زما علالوری تاسی تا کم هدایت ورسی نو چوک چه زما ده هغه هدایت پیروی وکری آغا به نگم راه شی نبا پو بدبختی که اخته شی. ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره يوم القيامة أعمى. او څوک چې زما له ذکر یعنی د نصیحت له درس نه مخ واړوي د هغه لپاره به په دنیا کې تنګ ژوند وي او د قیامت په ورځ به موږ هغه ړوند راپاڅو. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. هغه به ووایي پروردګاره په دنیا کې خو زه سترګور وم دلته دې ولې ړوند راپاڅولم. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. الله تعالى بو فرمي هو بهم دي شان دي زمون آياتنا چه تاترا غليو تا هير كليو هم اغس نن ته هير والكي. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. په دې ډول موږ له حده تیرې کوونکو او د خپل رب د آیاتونو نه منونکو ته په دنیا کې مجازات ورکوو او د آخرت عذاب زیات سخت او ډیر پایښت لرونکی دی. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي منها. آیا دغو خلکو ته د تاریخ له دغه درس نه څه درس ور په برخه نه شو چې له دې نه مخکې موږ څومره قومونه هلاک کړي دي چې د هغو په وران شوو کلیو کې نن دوی زی راځي. په حقیقت کې په دې کې د هغو خلکو لپاره ډېرې نښانې دي چې د سالمې پوهې خاوندان دي. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. كستا در رب لخوا مخي ديوي خبري پريكرا نواي شوي او در مهلت يو مودا نواي تاكلا شوي نو اروم مروبا دو دوي هم فيصلة شوي واي. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. اي محمد صلى الله عليه وسلم دوی چې کومې خبرې جوړوي پر هغو صبر وکړه او د خپل رب له ثنا ستاینې سره د هغه پاکي بیان کړه له لمر ختلو نه مخکې او له لمر پریوتلو نه مخکې او د شپې په وختونو کې هم هغه پاکي بیان کړه او د ورځې په څنډو کې هم ښایي چې ته راضي شې. ولا تمدن عينيك الى ما متعنا به ازواجا منهم زهره الحياه الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وابقى.
او د دنیوي ژوندانه هغه زل بل ته سترګې قدرې هم مور اړوه چې مونږ له دوی نه راز راز خلکو ته ورکړي دي. هغه خو مونږ په ازموینه کې د هغو د اچولو لپاره ورکړي دي. استاد رب در کرای شوی حلال روزی دیر خا او پایخت لرون کده. و امر اهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. خپل کورنۍ ته د لمانځه توصیه وکړه او پخپله هم د هغه پابند اوسه. مونږ له تا نه کومه روزي نه غواړو، روزي خو مونږ تا ته درکوو او د عاقبت ښېګڼه د پرهیزګارۍ لپاره ده. وقالوا لولا یأتینا بآیة من ربه اولم تأتهم بینة ما فی الصحف الاولی. هغوی وایي چې دغه سړی د خپل رب له لورې نه کومه نښانه یعنې معجزه ولې نه راوړي؟ آیا دوی ته د مخکنیو صحیفو ټولې ښوونې په څرګند ډول بیان شوې نه دي راغلي؟ ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. که مونږ د هغه له راتګ نه مخکې دوی په کوم عذاب سره هلاک کړي وای نو بیا به هم دوی ویل چې ای زموږ پروردګاره، تا مونږ ته کوم پیغمبر ولې راونه لیږه چې مونږ له ذلیل کېدو او رسوا کېدو نه مخکې ستا د آیتونو پیروي غوره کړې وای. قل کل متربص فتربصوا فستعلمون من اصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. ای محمد صلی الله علیه و سلام، دوی ته وایا هر یو د چاری عاقبت ته سترګې په لاره دی، نو اوس منتظر اوسئ، ډیر ژر به در معلومه شي چې څوک په سمه لاره تلونکي دي او څوک د هدایت میندونکي. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.